پرون مونږه په دې پاپ اپ مینیو کې څه شی ویلو ډسپلی سیټینګ هم ویلو اوس راځو چرته پرسونلایز باندې چې کلم ز کلیک کوم نو پرسونلایز کې مونږ وتا څه کولای شو چې سیټینګ کو د شي د بیک گراوند نه مطلب دا چې هغه ډیسکټاپ د بیک گراوند خي کلرز خي د دغه سیټینګز رنگ ډیزاین دا مونږ خي په دې کې اولنې د بیک گراوند دویم د کلر دریم د لاک سکرین څلورم د تیمز فونت سٹارٹ اینڈ ٹاسک بار اول لازم دی بیک گراوند تا بیک گراوند چې فل حال زما سره قمتري هغه د شکل کې دا ورته تصویر خي دلته ورته ما څه ویل دي پکچر چې کومه ده کی پکچر زرا ولم زه د سه مسولټ کلر پکچر درست راځم کلر نو هغه څه غواړم چې دا یو کلر می سلیکټ صحیح شو چې کلر می څنګه سلیکټ کړه دا بس کلوز وکم وګوره بیک گراوند کلر بدل شو که بیا لازم دی پرسونلایز تا او په پرسونلایز کې اماغه کلر کې تاسو بل کلر انتخابول شي ام خوخه بیا زه لازم ته کې وته سلاید شو باندې کلیک کوم سلاید شو اوس سلاید شو نه مطلب دا دی چې یو فولډر راته وخی چې راته وخایا فولډر چې پاره کې یو 15 یا شپږ هر څومره تصویران چي وي اګه فولډر ماته انتخاب کړي چې تصویران پکې وي نو دا بس کېږي سلاید غونډه په خپل ود اسټاپ باندې بدليږي نو زبر ارش مدي براوز باندې وکلیک کما وګور چوز البم څخه سلیکټ کا نو زه ته د سکرین شاټ کې چې کوم تصویران دي کنه امدار اول یا نه زه تاسو ما لاړ دی ای ډرایو ته اف ډرایو فولډر ته لاړ شي اول پکچر ته لاړ شي د الفابet والا مې خو لیک اے بی سی دا چوز پکچر سلیکټ شو کنه خو اوس دلته کې لیک سوې لګوي چرته وکا اوس دلته کې سوې ګور هغه الفابet نمبراله دا فولډر نمبراله دلته و چې دا یو پکچر با 100 منټه پس بدلیږي په سکرین د پاس اے را لګا دا بدلیږي به بل لازم بیا بل لازم فولډر کې چې څومره تصویران وي چینج کیږي به دلته ټایمینګ 10 منټه ده هر 10 منټه پس بدلیږي زرا زما یو منټ پس یعنی یو ورځ پس هر څومره چې تاخلي ورته ورکول شي صحیح شو کنه دلته کې دا دوا ټیک ماري دي آن آف دي شفل مون سره دي او بل چې کوم دی دا یو لاندې اپشن چې کوم دی دا لاندې دا چې کله بیټري لو شي یعنی د شل یا 15% راخته چارج دا به نه بدلېږي فزه به ودرېږي دا آن کا بدل شي چې تر رسیده به ودرېږي یعنی مایو تصویران نه بدلېږي او شفل مطلب دا دی ګور د تصویر چې کوم دی یو هایټ کی بل سره راځي هغه انیمیشن څه کوم ته هغه څنګه کیونه کی نو ته ما یو منټ ور کړی دی ته په اوس ویټ کې یو منټ تا چې یو منټ پس په د خبر اتوماتیکلی بدل شي که منټ صبر نشي کولای رائټ کلیک کسي لیکلی دي نیکسټ ډیسکټاپ بیک گراوند رائټ هغه دې نه ډایرکټ منټ ته صبر ما کا واپس راځم پرسونلایز تا او په پرسونلایز نه پس راځم دلته کې دغه تصویر ته کوم وګورو دا A یا B یا C نیم ښکاری نیم نه ښکاری دا فل دی زبو تواله مفیت اوس ورته ګور څنګه ښکاری نصیب ښکاری فیټ شو کنه نه فیټ کوي ما خدا فیټ شو خدا باقاعده شاته به دا خړ کلر ښکاری کنه ښکاری دا رنگ لاندې رشه دینه بدلولې شي ورته دلته راشه دا رنگ ورلا واخلا شګورا اوس راځم زه تاسو ما فیټ په سټریچ وې راخلو ته راي کاګه دسي دا لګ صحیح پاتې دي کوجونو ته راخ خدا به ورل کی تصویر د بارنه کارې دا هغه وخت کې کارول کیږي چې کله تصویر ته په سکرین باندې پرې د لګ صحیح پاتې راکش کوي هغه دا نور په خپلم چې کولای شي ټایل ماربل ته ویل کیږي چې تاسو کې ماربل لګیږي کنه یو په سینې خټي دي او کوټه تصویر پرې د سکرین باندې یو په سم ډیر راشي لکه فار ایگزامپل زه راځم دې کې یو تصویر په سکرین باندې پرې دما او ورکه تصویر پرې دما ښا چې یو ډا ټایل څنګه ښکاری دلته کې right click and
set desktop background and then close دو ځای ښکاري که نه ښکاري وګوره یو بل پسې زموږ کې ټایلز ماربل ته ویل کېږي دغه شان نو زه چې نه ټایل کوم سینټر ته راوړم مینس ته راوړم وګوره مینس ته راوړلو مینس ته راوړم سپینې که داسې راکش که زندره زوم کې وکړه دلته چې کوم تصویران ما په سکرین باندې پرېښي هلته پراته دي زه هم دا داسې بېرته راوله خپل نو دا موږ سره څه شي خبره وه سالډ کلر سلایډ شو پکچر څه شي پکچر نه مطلب دا دی چې ته لاړ شي په خپل یو تصویر راوالي په سکرین یې پرېږدي داسې دی پکچر دی فیل یعنې یو تصویر زه راخلم مفتي مې څنګه وکړو کله چې ته غواړې ستا یو تصویر دی په سکرین باندې پرېږدي نو لاړ شه څه وکړه هغه پکچر ول پیدا کړه چې غواړې په سکرین باندې پرېږدي نو بیا هغه تصویر باندې څه وکړه رایټ کلیک وکړه څه شی دی سیټ ډیسکټاپ بیکګراؤنډ راغله که نه زه یم چې نه دا ونډوز 10 والا صحیح دی لکه ونډوز 10 درس وایي نو دا هم دې وي ځای کې په دې باندې پوه شو بیکګراؤنډ باندې اوس لاندې خبره د څه شي کوي کلر د رنګونو دلته بای ډیفالټ ما څه انتخاب کړی دي کسټم لایټ شی مې واغسته لایټ مکمل د هر څه به تک سپین شي اوس لایټ اسمار ته ګوري د لایټ اسمار تک سپین شي ګوره اوس د سپیسي مې ګولاو کړ هر څه تک سپین دي ځکه لایټ دی واپس راځم پرسونالایز ته راځم کلر ته د لایټ په ځای څه شي اخلم ډارک وي تور مطلب بلیک ان وایټ تور غوندې شي تورتم شو دم بلیک شو مکمل سیټینګز واپس لاندې پټې ته وګوره د سپیسي ته خلاص ته وګوره اوس بلیک شو نه واپس بیا راشه رائټ کلیک کا and then personalize بیا راشه کلر ته اوس دغه دوه خبرې دي ښا اوس راځم د ډارک په ځای ما کسټم واغست دلته څه وایي choose your default windows mode بل دی choose your default app mode دواړه څه انتخاب دي ډارک نو ما څه واغسته choose your default windows mode می لایټ کا چې واغسته دا می لایټ کا اوس د سپیسی ته لاړ شه دا بلیک دی چې بلیک دی کنه د سپیسی خدا الله نے ټاسک بار چره دا ور دا سیټینګز رائټ کلیک چې وکي دا ټول کم قسم کې راځي دا لایټ کې راځي دا بلیک کې راځي صحیح شو کنه نو دا نور چې کوم دي صرف یوازې دا غڅ شو رائټ کلیک مینیو باندې چې کوم دا مخکې توري وی کنه دا څه شي شولې دا وایټ کلر کې شو ځکه دته ورته ما ویل شي لایټ وینډوز چې کوم موډ دی وینډوز خپل هغه څه کا لایټ کا نزدم چې دا ډارک کلر تا خدا نور لایټ کا هغه ډارک دا و لایټ کا اوس لګټ تو غوا سیټینګ او مای کمپیوټر هغه لایټ نو کسٹم خپل خوخي او د تراشه لایټ او ډارک چې واخلې لایټ ټول سپینیږي ډارک سره ټول توري دلته کې یو بل کمانډ دی ټرانسپیرنٹ دا ټیکمار مې آن ک هغه په ډیسکټاپ چې کوم تصویر دی هغه ته نه لګاري په لاندې ځایونو کې ښکاري او پس دا آف کا مکمل تور بلیک شو لګ پته لګي ډېر پته نه لګي اوس ورسې کارو کوم یو تصویر به بدل کما بل یو تصویر به پرې د بیا ته پته لګي لکه مثال زلالم ځکه سولید کلر مو واغست او کلر کې مې دا کلر واغست اوس واپس راځم دلته کې زه ورته سم ترانسپیرنٹ کلر اور د کلر نه پس راځم لاندې ورا اقص جړواله لاندې نه لګاته دا بیک گراوند جل هغه ترانسپیرنٹ لګ ښکاری بیا راځم سٹارټ بٹن باندې کلیک کا سٹارټ بٹن باندې دا لسی ښکاری تصویر بخکاری واپس آف کا صحیح شو کنه بلیک شو بل we automatically pick an accent color from my background background کې چې کوم کلر پروت دی اگر اواخله د تدې کې دي کلرونه دي ته ورکا لکه څنګه ګورم ټیک مارک می ان ک and then start button تلاړم اوستره
کلر روا نخست زه دې یو کلر سلیکټ کا any color select کما ګور ورته اوس start button دا مکمل ډارک د چې کله ته دا لایټ واخلې لایټ بیا خپته لګي ځکه دا بعضې سیټینګ چې کوم دي دا به لایټ سره کار کوي صحیح دغه سره کار کوي صحیح ده که نه دا لایټ داسې دی ښه وګوره چې وخت یعنې دا اټومیټیکلی پک ایس ان کلر اټومیټیکلی په خپله رنګ راوچتوي د کوم ځای نه بیکګراونډ کې چې کوم رنګ پروت وي که نه هغه راخلي دلته دلته راګئ دا بعضې اپشن یا کمانډونه شي په هماغه رنګ کې به داسې دا وګوره دلته کې خړ غوندې کلر تاو دی ځای کې لاندې هغه اپشن یې کې پاتې دی کې اوس مثال ریډ کلر کې والم ریډ لاندې وګوره د هر یو دغه لاندې دی کې تاسو هم نه ښکاري لاندې یو نښه غونډه کې ده سټارټ وګورئ سرچ ته ګورئ سور باندې تاسو کړه اوس دلته کې دا کلر سلیکټ کوم کلر مې دا سلیکټ کړ اوس سټارټ بټن باندې کلیک کا ګورو تاسو هغه سټارټ بټن باندې اتوماتیک هغه شان شي نه ته وګورئ هغه اس ان کلر په خپل اتوماتیکلی راوچته کاغه نه راوچته دا واخله د بیک ګراوند نه به راوچته ده مقصد باندې پوه شولې دغه کې نور کلرونه دي چې کوم کلر د خوښې ده جست کلیک آن دیس کلیک کا هغه کلر اتوماتیکلی په دې کې به اپلای کیږي نو په دې باندې پوه شولې د بعضې اوس ما سیټینګ کمپیوټر ریسټارټ کول غواړي د صرف دا ټول هر څه زیړ بشي ستا په کمپیوټر کې وینډوز 10 کې چې وګوره ټوله زیړېږي رنګ مې څه کړه اټومیټیک مې بدل کړ ځینې نور کلرونه سلیکټ کولی شي چینج کولی شي دې رنګونو ته وګوره هغه رنګ لیکل هر څه چینج کېږي هماغه ټایپ کې تا وړي صحیح ده که نه چې کوم نو ته انتخاب یې کولی شي نو دا مونږ څه شی وګوره بیکګراوند کلر پاتې شو اکثر او تیمز دا به سبا کابل مشته